بلاخره د پاکستان د راکټي بریدونو په اړه د ولسمشر حامد کرزي حوصله هم تنګه شوه. ویل کېږي چې ولسمشر حامد کرزي له پاکستان څخه وغوښتل چې د افغانستان پر خاوره بریدونه فوراً ودروي. له ولسمشرۍ ماڼۍ نه په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي دي چې ولسمشر حامد کرزي په مکې مکرمې ښار کې له ولسمشر آصف علي زرداري سره وکتل او له هغه نه یې وغوښتل چې د افغانستان په خاوره د راکټي بریدونه ودروي، ځکه دا به د پاکستان په خیر نه وي. ویل کېږي چې د راکټي بریدونو تر څنګ تېره ورځ پاکستاني سرتیرو د افغانستان پر امنیتي پوستو یا سرحدي پوستو باندې وسلوال برید کړی و چې بیرته په شا تمبول شوي وو. زه شاپور بختیار یم او تاسو د تودې خبرې خپرونې لیدونکي یاست. په دې خپرونه کې راسره میلمانه دي د ولس جرګې غړی محمد نعیم لالی حمیدزی، د ولس جرګې غړی محمد داود کلکانی، د ولس جرګې غړی عبدالجبار قهرمان او د ولس جرګې پخوانی غړی عبدالجبار شلګری. تاسو ټول ستړي مشئ، بس په خیر راغلئ. کلکانی صاحب، چې فکر مې کوئ کې آیا واقعا حوصله رئیس جمهور هم به سر آمد و بالاخره تقاضا کرد یا یک چیز تصادفی بوده میتونه که در شهر مکه با رئیس جمهور زرداری دیدار کرد و ازش تقاضا کرد؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام به بینندگان محترم تلویزیون و حاضرین محترم در میز. اصلا خو تا جایی که ما فکر میکنم رئیس جمهور افغانستان از قبل هم میدانست که پاکستان در امورات افغانستان دارای یک هدف و یک استراتژی هست، اما رئیس جمهور افغانستان از ابتدای که به قدرت رسید و تا فعلا خواست که با شکل دوستانه و دیپلماسی و به شکل مسالمت‌آمیز بتونه مشکل افغانستان حل بکنه. پاکستان از طریق مصلحت پیش میره. بله امی تا فعلا هم به مصلحت پیش میره، ولی در این اواخر ما شاهد از این هستیم و ملت افغانستان شاهد از این است که پاکستانی ها با مو استراتژی که قبلا داشتن این بالاخره عملکردشان از حالت مخفی به حالت علنی و آشکارا کشیده شد که این خلق آیسای پاکستان و دستندرکارانی که در مسائل افغانستان زی دخل هستن نو هم خلقشان به تنگ شد. این مثل که یک وقت شوروی داخل افغانستان تعرض کرد، وقتی که خلقی ها و پرچمی ها سر قدرت آمدن بعد از یک مدت شوروی ها خودشان مداخله کردن در داخل افغانستان آمدن. این فعلا حالت پاکستان هم در مورد یک حالت اشغالگری قرار داره که طالبان را تقویه کرد، پروژهش جور کرد، ولی طالبان هم نتونستن به اون شکلی که پاکستان میخواست عمل بکنن. فلهاز آل پاکستانی ها خودشان وارد صحنه شدند و میخواهند که فکر میکنم شما گفتین که رئیس جمهور یعنی بی خبر نبود از این مداخلات و راکت پرانی پاکستان، اما چی فکر میکنید واقعا رئیس جمهور حوصله‌اش سر آمده که از زرداری میخواد که فوراً باید این عملات توقف بیابد؟ یک چیز تصادفی بوده میتونه که دیدار روبرو شده بود؟ رئیس جمهور تا جایی که من فکر میکنم و معلومات دارم، رئیس جمهور از ابتدا بالای چالها و حرکت ها و عملکرد های طالبا چیز از پاکستان خبر بود و اطلاع داشت و خودش در اکثر موارد موضوعات به شکل علنی و بله. و به شکل مستند میدید و این گپ یعنی اطلاع کامل داشت، ولی رئیس جمهور افغانستان سیاستی را در پیش گرفت در این مدت که خواست که موضوعات افغانستان با همسایگان، با ایران، با پاکستان و با کشورهای دیگه از در مسالمت آمیز و به یک شکل اغماز باید پیش ببره و گپ به خشونت و جنگ و مشکلات نکشانه. ولی پاکستانی ها و همسایه های ما چون اهداف استراتژی دارن، اونا از اهدافی که تعیین کردن به شکل عدول نمی کنن. فلهذا رئیس جمهور افغانستان متاسفانه یعنی خودش در این فکر بود که اینا تغییر جهت خواد دادن، شاید با وارد به افغانستان در یک مسئله صلح‌آمیز وارد شوند، مشکلات افغانستان رو بتونن حل بکنن، ولی غافل از این بوده که پاکستانی ها بله. چیزی که برای خود تعیین کردین، او گولی رو که تعیین کردین، او هدفی رو که تعیین کردین، از او هدف خود عدول نمی کنن و تا به منزل بله. مقصود نرسن. تشکر برمیگردم. خیلی قهرمان، فکر کنم چی په کومه ورځ باندې چې په کونړ ولایت دنګام ولسوالۍ کې سرحدي پوستو باندې د پاکستاني پوځیان لخوا نه بریدونه ترسره کیږي، ویل کیږي چې په هماغه ورځ باندې د پاکستان د ازادۍ ورځ هم وه. د ازادۍ ورځ او دلته په رسمي توګه باندې یا په ښکاره توګه باندې په سرحدي پوستو باندې برید څه معنا ورکولی شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تر ټولو لومړی ضرور بولم چې دغه 48 ساعتو په حوادثو کې
روژی په مبارک میاشت کې زموږ یو لوی تعداد ولس بیا د نامردو او ظالمو انسانانو د هداف ښکار وګرځېدل په نیمروز کې په کندوز کې په خوست کې په هلمند کې شهیدانو ته یې د حلا څخه جنت پردوس غواړم زخمیانو ته یې د عاجلې شفا هیله لرم مجریانو یا اجرا کوونکو ته یې نه پرلیږم زموږ د سهمي شرکت سهمدارانو ته هم نه پرلیږم په دې شپنی چې دوی زموږ شپنی کوي د یو شپانه چې د ورځې درې سوه انسانان مړه سي یا څلور سوه میږې مړه سي کیدای سي هغه په خپل زندګي کې تجدید نظر وکړي ولې ستا د سهم مسؤولین سهمداران پر دې خوند اخلي زموږ د هره ورځې د وینو پر فوارو باندې لذت اخلي ما ملکونه ولیدل ما د خلکو مشران ولیدل چې لس نفره یې په ترافیکي پیښو کې د منځه ځي درې ورځې بیرغونه چټي ولې زموږ د هغې څټونه چې پنډېږي دوی ته هم نه پرلیږم او دوی څخه هم خدای څخه غواړم چې دې ظالمو انسانانو ته هم سزا ورکړي راځم ستا د سوال جواب ته شاپور جانه که تاسي ډېر وخت نه دا د سلو کالو معاصر تاریخ لږ دقیق وګورئ دغه سیمه چې اوس د یو لویې توتې په برابر باندې تر لویه ضربه لاندې ده چې دغه نامنهاده د ډیورنډ دا غړ و ها غړ بلې که په دغه سل کاله کې سړی هاخوا ته لا څه کوي دا نږدې سل کاله سړی دقیق وګوري دا هغه سیمه چې همیشه د پردیو سرخوږی د پردیو دپاره مشکلات دوی ډېر خلک مهار کړل که سړی د انګلستانه د فاصله راووي تر دغه ځایه پورې ډېر وطنونه هاخوا ته دي که د دې خواته دا فاصله داسې راووي تر دې ځایه پورې ډېر وطنونه دي ولې هر څوک چې راغلل په دغه ځای کې واقعا هم د دغه خلکو د شهامت یا د دغه خلکو د مردۍ یا د دغه خلکو د خدای ترسی د خدای پرستی وطن پرستی پر اونا کې دوی همیشه شرمیدلی او شکست خوړلی دا په کار و چې تر دغه نمونو لاندې وځپل سي ګای د اکانی تر نامه لاندې ګای د اسامه تر نامه لاندې ګای د احمد تر نامه لاندې ګای د محمود تر نامه لاندې و هغوی ته دغه چانس چې دوی په دغه اخرنه لسیزه کې درالی چې په ساړه جنګ کې اصلا دغه لاس را وغځېدی د دغه خلکو د محرولو دپاره ولې بیا هم یو اندازه دې خلکو وتوانېدل شاپور جانه چې د ساړه جنګ څخه د خپل ځان پنا په بهره پورته کړي دا هنوز د هغه چا دپاره چې دوی دغه نقطه سر درد بلل هغوی ته یو خطر و اوس کراش وسله پوښتنې ته څه فکر کوئ چې د پاکستان د ازادۍ ورځ وي او دلته په سرحدي پوستو باندې برید ترسره کېږي راکټي بریدونه خو عملا په یو پوسته باندې حمله کېږي چې یو پولیس پکې وژل کېږي او څو کسان نور پکې ټپیان دي زه چې هغه ځای پرېښی وای کېدای وای دا ستا خبر ما ټول درته حل کړی اوس هم درته راځم حلیږي زما په خبرو کې ستا مطلب پاکستان د کرزي صاحب په دوره کې صفر نقطې ته راورسېدی مخکې موږ دوی دغه د ډیورنډ کرښه تقریبا داسې یو ایل درې کیلومتره ساحه سره درلودل حتی دوی دا جرات نه کوي چې په دې درې کیلومتري کې حتی ګام پورته کړي ولې کرزي صاحب دا توپه دوی ته ورکړل چې دوی صفر نقطې ته راغلل او د صفر نقطې څخه نور هم دوی په یو شي پوهېږي چې راتلونکی د دغې جغرافیې ډېر څه په خطر کې دي ډېر څه در پروګرامونو لاندې دي ستاسي حکیم ماشین په خبر دي دوی په پوهېږي د دوی سر په خلاص دی دا چې تا ته نه وایي دا چې تا نه خبروي د پاکستان حکیمان هم په دې پوهېږي چا چې دا لوبه پیل کړې ده هغه هم په دې پوهېږي چې په دغه جغرافیه کې راتلونکي تغیرات دوی ویني دوی سره پروګرامو نقشه پرته ده دلته د امتیاز اخیستلو دپاره په کار دي چې په دغه وخت کې لږ در وڅکېږه لږ راوڅکېږه لږ در وڅکېږه لږ راوڅکېږه څومره چې هر یو ډېر وڅکېږي هغه کېدای شي په دغه امتیاز طلبیو کې خپل هغه ادب چې دوی زړه کې دي هغه ترلاسه کړي دا چې ستا د چارو مسؤولین بې تفاوته پاته دي ستا د چارو مسؤولین ورسره سلا دي قربان موسم امریکایان ورسره سلا دي قربان موسم دغه تورزنان چې دلته کني دغه کرزي صاحب ته به زه یو سوال ورکړم
تا چې موږ 2012 سپین ږیري راټولولو په خیمه دننه نشتلو د امریکایانو راتګ دې په موږ باندې لبیک وایي آیا دغه څوارلس میاشتې د دغه موپتین پاکستان په برابر باندې تا ولې موږ په خیمه کې نه کړو سره راټول تا ولې زموږ سره دا موضوع نه کښېښول چې هغه شي ته خو داسې ښه جوړولی سولم رالم درته موږ هم درسره وموندل 2000 لاین درته ناست و ته راته ودرېدې چې پیسې مې اخیستې د هلک بدځای ورکوو ابابا ورکوې ورکړه دا خو م په تاریخ کې درسره قبوله کړل هغه تاریخ خو دا سند پروت دی چې دا لبیک چا ورته وایي ولې آیا که ته سلا نه یې بل دغه بیرته ولې زه پر ولسي جرګه باندې هم یو غږ کوم او دا مې زړه دی چې د اختر وروسته اولین ګام چې پورته کړي باید ولسي جرګه یې پورته کړي ولسی جرګه باید یو کار وکړي پراخوانی ملي ته دعوت ورکړي ولس باید راوغواړي نور باید موږ د دغه بې تفاوته حالت په برابر باندې جدي سوال مطرح کړو د حکومت سره چې هغو خلکو دا تاسې کوم ګیم جوړ کړی دی زموږ سر راخلاص کړئ که د زموږ د وژلو هر څومره اندازه پر سامیه یي هم موږ ته ووایاست په یوه پله مو مړه کړئ او که یو کونج راڅه جلا کوئ هم راته ووایاست په دغه نڅه نڅه باندې آیا تاسې فکر وکړي افغانانو د خدای روی ته وګورئ د ورځې مې 300 انسانان په خاوره ننوځي 300 زه ډېر خلک دي تاسې په هېڅ یو محراب کې دا نه غندئ تاسې په هېڅ یو جلسه کې دا نه غندئ په هېڅ یو میټنګ کې دا ولسونه نه راوځي څنګه په اصطلاح باندې چې د یو چا د شخصي ادب په خاطر باندې وګورئ چې دغه وخت څومره لټپیر جوړ کړي زه انشاءالله زه امیدوار یم چې زموږ په ولسي جرګه کې یو روحیه راژوندۍ سوې ده او دغه د ملت استازو لویه برخه په دې نتیجه رسېدلې دي چې بې تفاوتي د ملت په برابر جپه ده او د دې وطن سره په اخري موږ باید یو تصمیم ونیسو نو انشاءالله د اختره بعد به پر دې جدي اقدام ښاغلی لالی دلته مسله د ولسي جرګې راغی چې مثلا ځینې اقدامات ولسي جرګې په دې اړه باندې وکړل چې کورنیو چارو وزیر دفاع وزیر سلب صلاحیت کړو رایه ترېنه بېرته واخیستې دلته د ملي امنیت د سلاحکار مسؤلیت څومره دی څوک چې د ښاغلي سپنتا په نوم هلته کار کوي اوس ویل کېږي چې مکې کرمي ښار کې هم ولسمشر کرزي سره یو ځای دی تللی دی په سفرونو باندې ګرځي آیا ښاغلی سپنتا هم یو ځل تر کونړه پورې لاړ چې وضعیت وګوري د ملي امنیت د سلاحکار په توګه بیا ولسمشر حامد کرزي ته مشوره ورکړي چې څه حالت دی څه باید وشي د لوی او بخښونکي خدای په نامه بسم الله الرحمن الرحیم زوم په خپل لوبت سره سلامونه تاسو ته تاسو د تلویزیون ټولو کارکونکو ته سره په میز کې وکیل صاحبانو ته اول د خدای د تیر ورځې هغه شهیدانو بخښي چې د نیمروز په ولایت کې د کندوز په ولایت کې په لوګر کې هم په دغه شان باندې په پاریاب کې هم په تخار هم په بدخشان کې چې هلته خلک ترور سوي ول په دې شکل په لوګر کې هم ترور سوي ول په نورو ولایتو کې خو داسې انتیار او انفجار وسو خدای دې شهیدانو بخښي د دوی زخمیان ته دې خدای شفا ورکړي او کورنۍ ته دې خدای د زړه صبر ورکړي په صبر په دغه تشو الفاظو باندې خو فکر نه کوم چې د دوی د زړه صبر چې خو بیا موږ په غم کې ځان ورسره شریک بولو رابسم ستا د سوال جواب ته دغه په اداره کې کوم خلک چې دي چې دا اوس که سپانتا دی که رئیس جمهور دی که د ده معاونین دي که د ده وزیران دي دا ټول په دغه حالاتو کې سره شریکان دي په دغه غونډو په دغه ګټو کې سره شریکان دي ولسي جرګې که 15مه دوره وه که 16مه دوره وه دا اقدام یې کړی دی د سپانتا په مورد باندې 15مې دورې دا اقدام وکړي دی وزیر د خارجه او سلبي صلاحیت یې کوي رئیس جمهور وساتئ د ځانه سره 16مې دورې وزیر د دفاع او وزیر د داخله سلبي صلاحیت کل وزیر د دفاع په امنیتي بشکې مشاور کوي او وزیر د داخله هغه شوکې ته د سرپرست په توګه واستوي چې هلته په قانون کې هم اجزای نه لري دا فقط یو برداشت د اوسنی حکومت سره سړی یو برداشت کولای شي چې هغه برداشت دغه برداشت دی کولای شي چې دا فقط د افغانستان د درپدری لپاره د خپل کورو د جوړولو لپاره د پیسو د پیدا کولو لپاره راغلی دي دا ټول سره شریکان دي که په ار کې سره ناس دام په د افغانستان په ونډه سره شریکان دي که د خارج پیسې ورته راځي که داخل په افغانستان کې پیدا کی که د ګمرکات پیسې دي که نوري دا اوس پر لارې باندې روانم په یو سایمن صاحب دی د نصیر په نامه باندې دی راته وایي چې زما دغه شپږ میاشتې کېږي چې زه سرګردانه یم د مین صاحب امنیتي زوی $10,000 زما څه اخیستي دي زه شپږ میاشتې کېږي چې سرګردانه یم اوس $10,000 خو مې ده ته ورکړي دي اوس $10,000 په پېژنتون کې راڅه غواړي
دا غنن غرمه د دفاعي کمیسون د ولسی جرګې د دفاعي کمیسون د رئیس سره ناسوم دغه نه بندل اسنادونه ورترالو چې واځي د مين صاحب امنیتي او د وزیر صاحب داخله او خپل د وزیر صاحب داخله د رئیس دفتر اسنادونه چې راټول کړي چې د خلکو څخه پیسې اخیست د 43 زره د 46 زره ډالر چې دوی په دا ولایتو کې یو د ولسوالۍ د کومندان په صفت مقرر کړی دی، بل په ګمرک کې مقرر کړی دی، بل په سرحد کې په سرحدي کنډ کې مقرر کړی دی، بل امیر امنیت کړی دی. دغه اسناد د دفاعي کمیسون رئیس اماین اماین ته ورسره پراته وله، ولته دغه اسناد ته وګورل دا خلک دادي دا دوې ورځې کې دومره اسناد یې ماته راوړي دي. نو د دې څه دا معلومېږي دا ګرده که وزیران دي او په غلاو شریکان دي سره، که دا په وزارتخانو پورې مربوط ریاستونه دي یا قومندانۍ دي یا بندرونه، دا ټول سره شریکان دي. ښاغلی لالی، چې اوس تاسو دوه وزیران مثلا سلب صلاحیت کړل، اما د دې تر څنګ نور کسان چې مسؤلیت لري که ملي امنیت سلاحکار دی، کولسمشر دی، دوی په پیغامه ګرځي، مکې مکرمې ته ځي، هلته اچ کوي، عمره په ځای کوي، اوس هم ګرځي. داسې دی، دی خو ګرځي. د خو د قهرمان صاحب یو خبرې ته اشاره وکړه، دوی سره د دې ولس غم او درد نه دی ورسره، که دوی شپانه دومره میږي د بېنه ولاړې سي، لا به هغه سره یو احساس پیدا سي. تاسو وینئ زموږ په وطن کې داسې ورځ نشته په افغانستان کې چې در لس نفره کم شهیدان موږ لرو. دا ګراف ورته کېږي در سلو پورې، یعنی چې د ورځې لس نفره شمار کې داسې فکر وکړي په کلو کې موږ په زرهونو نفر د بېنه په افغانستان کې ځي. زموږ حکومت اوسنۍ اداره زما په هند باندې ټول په دې باندې سره پوهېږي، اوم پوه دي. هغه خارجیان چې د کوم شوار دپاره افغانستان ته راغلي وو، هغه هم ټوله درواغ دي. زه خپله وایم چې هغه درواغ دي. دا د پرون د جان هایلند بیانات سړی واوري چې موږ په تروریزم پسې پاکستان ته نه ځو، موږ په افغانستان کې عملیات کوو. دوی د تروریزم پسې راغلي دي، موږ ته د ښې حکومتدارۍ وعده کړې وه، موږ ته د موادي مخدیرو د ورکولو وعده کړې وه. دا ټولې درواغ دي. نالونه دي، ستا د ځانه سره یې راوستلي دي. دا په ار کې چې ناست دي، دا سپنتا چا په افغانستان کې پرېښوي. دغه کرزی ستا د افغانستان ته نسو راتلی، دغه خلک په د افغانستان کې نه وله. دا چې نن د امریکایانو پر وژو باندې دلته رالو، خلکو ته یې وعدې د درواغو وعدې او تعود یې ورکړي، خلکو دا کوپار هم د 24 مملکت ورسره ومنل، د دوی سره یې په څنګ کې ورسره ناست دي. نن زه پر افغانانو باندې دا یو غږ کوم، دلته فقط یو لوبه روانه ده، یو ډرامه روانه ده، د افغانانو د وژلو دپاره، بلخصوص د پښتنو د سیمه د وژل، د پښتنو د وژل لپاره. ښاغلی شلګری، څه فکر کوئ چې د پاکستان دغه فشارونه ډیورنډ کرښې باندې څومره اغیزه لري، یا دې مسلې سره څومره تړاو لري چې پاکستان غواړي په یو ډول باندې دغه مسله یو طرفه کړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسې ورسره ملګرو د تلویزیون لیدونکو ته له ټولو نه مخکې خپل سلامونه نیک هیلې استوم. داسې تاسې اوس د پاکستان له دغو فشارونه د ډیورنډ د خط هدف ته یا به ورسره نور څه هدف وي، طبیعي خبره ده. تاسو ټولو ته معلومه ده چې د ډیورنډ خط هغه د افغانستان او پاکستان ترمنځ هغه مسله ده چې تر اوسه هم لا نه ده حل شوې. زما په نظر باندې دغه باوجود د دغه هدف سره سره پاکستان دلته نورې موخې لري په افغانستان کې. یو کوم کونل کې چې دوی اوس هلته راکټونه وروي، د هغوی لوی هدف به دا وګوري د کونل اوبه اوس پن پاکستان ته روان دي. له یو خوا دوی نه غواړي چې دغه منطقه کې دغسې امن راسي، چې د افغانستان په دې رابطه باندې د افغانستان مربوطه ادارات یا مربوطه وزارتونه هلته خپل پروګرامونه د دغو اوبو د مهار دپاره ده. یعنی یو له عواملو بېلبېل عوامل دي، یو له عواملو یې همدغه ده، سیاسي اقتصادي مسایل دواړه عوامل دي. کېدلی شي اوس په همدغه سیمه کې ډېر زیات دننه راغلي دي، لکه قهرمان صاحب چې ویل صفر نقطې نه ډېر وړاندې راغلي دي، او کوم ځای کې چې دوی اوسي هغه اصلا د پاکستان خاوره ده، موږ امنیتي قواوې وایي. بناً دوی کېدلی شي د دغو موخو د تعقیب دپاره دغه سیمه دغسې ناامنه کړه، او دوی نور هم پیشرفته کړه په دغه نقطه کې چې نور هلته د دغسې پروګرامونه. شکر صاحب، که دا د ډیورنډ کرښې مسله په دوه برخو باندې ویشي، یو دا چې فکر کوئ چې پاکستان فشار راوړي چې 2014 کاله پورې چې نړیواله ټولنه په افغانستان کې فعاله حضور لري، باید یک طرفه یې کړي، ځکه دوی هم د شاهد په توګه وي یا برقدرت په توګه دوی وي چې دا مسله حل کړي، او که نه د افغانستان حکومت باید تر 2014 کاله هڅه وکړي چې دغه مسله له پاکستان سره حل کړي. دوی کې دواړه کېدای شي. دغه فشارونه چې پاکستان نن وارد کړي دي، نن نړیواله ټولنه جن بېغمه ده او نه د افغانستان خلک بېغمه دي. تاسو ګورئ چې امریکایي هیات لاړ، له هغوی سره کېناستل او په دې رابطه باندې هغوی نو تر اوسه قاطع تصمیم نه لري، ګرچې هغوی له موږ سره ستراتیژیک تړون لري د هغه په اساس باندې د افغانستان د سرحدونو د پاد دوی وظیفه ده، ګرچې هغه تړون تطبیق یو 2014 کال وروسته او په هغو کې هغه
نظامی پیمان سی امریکا سره په نظر کې دغه تر وسه نه ده لاستیک سوې په توافق نه ده سوې د پاکستان کې دلې دوه دواړو دغه فشار په نتیجه کې هم افغانستان دې ته اړ کړی او هم نړیوال ټولنه دقیقا زه تل دغه خبرې سره موافق یم تر څو نړیوال ټولنه هغه یو دستاور چې په دغه منطقه کې کچې دوی وزیر راولي یو لوغي نه بدایست د افغانستان او د پاکستان ترمنځ کشاله حل ک او هغه بدایست د ډورن چې د دې بریدونو یا د دې ګډوډ تر شان نړیوال ټولنه ملاس لري کچې دوی د لاس تر راوړنې په توګه دغه مسله بزان سره ویسي نه داسې دغه مسله د لاس تر راوړنې په ځان سره ویسي بلکې هغه د نور اهدافو د پام زما په نظر باندې دغه فشارونه کې دوی به رابطې نه دي یعنی هغه که امریکایان دي او یا نور دلته غربي قواوې دي شعارونه چې څو کاله مخکې مثلا د ځینو امریکایي کارپوهانو یا سیاستوال لخوا نه مطرح کېده چې تر څو د ډیورنډ کرښې مسله یک طرفه نه شي په افغانستان کې سوله نه شي راتلی فکر کوي چې امریکا هم اوس په هماغه ستراتیژۍ باندې فکر کوي که په غوی باندې فکر هم نه کوي د افغانستان ډېر هغه څوک چې په ډېرو لرې کلیوالو منطقو کې اوسي هغوی اوس په دې باندې نتیجې ته رسېدلي دي چې امریکایان یا دغه نږدې څلوېښت هېوادونه په افغانستان کې یعنی د سولې راتلو ته معتقد نه دي یعنی نه غواړي د زړه له اخلاص دغه جنګ په دغه منطقه کې ختم شي که چیرې کېدلی شي تاسو ګورئ چې دغه لس کاله دغه قواوې د افغانستان په کلیو بانډو کې وجنګېدې افغانان یې ووزل د افغانانو په کورونو باندې حملې وکړې دا څرنګه نه شي تثبیتېدلی شي د اسامه بن لادن موجودیت په اسلام آباد تر څنګ یا اوس واضح په میاشتو میاشتو باندې د افغانستان د پاکستان له خاورې نه د افغانستان په خاوره باندې د هغوی په حریم باندې کوم فشارونه دوی راوړي چې تور لیست کې شامل شي دوی په خپل اعتراف کوي چې وزیرستان شمالي کې هغوی ورته وایي د هغوی مرکز ورته معلوم د پاکستان ته وایي په دغه باندې تاسو عملیات کوي مراکز هم دوی ورته په ګوته کوي او دغه عملیات هېڅ له سترګو نه پټ نه دي بناً د افغانستان خلک دې نتیجې ته رسېدلي چې نه امریکا غواړي چې دغه جنګ دي په لنډمهاله کې ختم شي او نه پاکستان خو اهداف هم دادي یا نور متاسفانه لموږ د غرب خو اوس په نیمروز کې چې پرون دغه عام وژنه سوې ده څومره د تعصب پل د هغه زخمیان چې هغوی شبخانې ته درملنې لپاره وړي دغه ظالم د اسلام دښمنان راځي د هغوی زخمیانو په زړه کې بیا بمنه چوي او د شبخانې په منځ کې دا موږ ګورو د هغه کسان دي چې په ایران کې تربیه شوي دي د ایران هم همدغسې هم سیاسي هم اقتصادي مخې په افغانستان کې لري چې په دغو جنایاتو باندې لاس پورې کړي آقای کلکانی یک مسئله دیگه که چیزی که پیشتر هم اشاره شد قهرمان صاحب لالای صاحب و همچنان شلگری صاحب اشاره کردن که روزانه ده ها نفر در افغانستان بیگناه و افراد ملکی کشته میشن به قتل میرسن اما اقدامات رکولیسی جرگی افغانستان در مورد دو وزیر کرد بخاطر بیکفایتی از سوی رئیس جمهور با اونا مدال داده شد نشان داده شد نشان برایشان عطا شد اما پلیس که در کنر دفاع کرد از خاک افغانستان و زخمی شدن کشته شدن از او کسی یادم نکد که کیها بودن حتی شما از آی اولیس چیرگام یک یادی نکدین از آنها با تایی در پای دوستایی که صحبت کردن اولیس چیرگا اولا خب در هر مجالس عمومی خود از شهدای افغانستان از شهدای پلیس و اردوی ملی تمجید کرده است و تمجید میکنه و البته رای عدم اعتمادی هم که در اولیس چیرگا کار افتاد یکی از عواملش دادخواهی به حال مو شهید و زخمی و اردوی ملی و پلیس ملی بوده است اما چیزی که فعلا مطرح است و چیزی که ما باید در اون نقطه تمرکز داشته بله. باشیم شما ببینید پاکستانی ها در یک مقطع زمانی فعلا نیست که مداخلات در افغانستان میکنه پاکستانی ها از بد به تأسیس پاکستان که خط دیورند تشکیل داد با افغانستان از در مخاصمه و از در مشکل و از در از این که بر افغانستان مشکل ایجاد کنه تا فعلا پیش آمده است یعنی اونا دارای یک استراتژی در برابر افغانستان طرح یک استراتژی در برابر افغانستان را هستن و جور کردن و قرار دادن اما کلکانی صاحب فکر نمیکنید که حالا پاکستان فکر میکنه که مو استراتژی خود باید هزار تاریخی که از به زودترین فرصت عملی بسازه ما به می حرف شما میایم که
اونا تا فعلا تانستن که یک مقدار از اهدافی که پیشتر دوستان مشاره کردن به یک مقدار از اهداف خود برسن. که افغانستان باید یک افغانستان ضعیف باشه، به یه اهداف خود رسیدن، افغانستان جنگ زده رسیدن، افغانستان که آبای خود باید مهار کردن اتون رسیدن، افغانستان که باید بازار مصرفی برای پاکستان باشه به این رسیدن. ولی چانس برای افغان ها یک چانس طلایی برابر شد که جامعه جهانی با کمک مردم افغانستان شتافت، ولی متاسفانه دولت افغانستان به او حدی که لازم بود از این چانس استفاده لازم کرده نتانست. یک مقدار خود خارجی ها در این مسائل مشکل داشتن و یک مقدار هم دولت افغانستان. پاکستانی ها در این اواخر در صدد از این افتیدن که باید برمی تماما سرمایه گذاری های خود یک دستاورد باید پیدا بکنن. قسمی که قبلا هم اشاره کردم، تا یک مدت اموال خود در افغانستان کار کردن، از افراد و اشخاص و گروپ های استفاده کردن، مثلا به وجود آوردن طالب، آمدن طالب در افغانستان یه اصلا یک پروژه پاکستان است و پاکستانی بود است و تا فعلا هم پاکستان در این پروژه دخیل است. بنان آل وقتی که در نقطه رسیدن که طالبان اون چیزی که برشان دستاورده که بر پاکستانیا بود دستاورده نتونستن، هر روز خون، انفجار، انتحار، بالاخره آتش و بالاخره عقده مردم افغانستان دوباره اضافه‌تر کرد. یعنی پاکستانی ها نتونستن که پاکستان نمی مسئله خط دیورند باشه. پاکستانی ها در یک مدتی که یعنی تقریبا در حدود 30 سال قبل در وقت زمامداری سردار داوود و ظاهرشاه به این فکر بودن که بعد ما خط دیورند به رسمیت بشناسیم. بعد از او چون افغانستان وضعش آشفته و پراگنده شد، حکومت‌هایی که تغییر کرد، اینا از این فکر خود هنوز هم از این فراتر رفتن. حال پاکستانی‌ها در فکر از ایستن که باید افغانستان یک صوبه از پاکستان باشه. فکر میکنین خط دیورن فراموش کرده باشه؟ نه، در آخر تحلیل اگر به این اهداف خود نرسن باز در نقطه خط دیورن استارت میشه. بخاطر اینکه تو استراتژی دیده میشه و حد زده میشه که پاکستان به پیش گرفته، بالا امریکا شرط مانده که ما شبکه افغانی را از بین میبرم، عملیات آغاز میکنم، اما شما باید خط دیورن حفظ کنین، نگهداری کنین که کسی تیر بیر شده نتونه به یک نویانه خط شناخته شده. از سوی دیگه عملات بالای پوسته های امنیتی و ولسوالی دانگام و مناطق سرحدی فشار آوردن بالای حکومت افغانستان. پاکستانی ها اول در صدد از این بودن که و استراتژیشان این بود که افغانستان یک گراچ باشه در مقابل جنگ با هند. افغانستان من حیث گراج بر پاکستان استفاده شد. یک، دو، تماما امتیه پاکستان بعد افغانستان به مصرف برسه. سه، آبهای افغانستان بعد به شکل مکمل و دوامدار به پاکستان بعد بریزه و افغانستان من حیث یک کشور تحت الحمایه پاکستان باقی بانه. به این اهداف خود او درک کردین و این بعد بدانندم و ما از اینجا برشان اعلان میکنم که افغانها در مقابل ابرقدرت ها جنگیدین، هیچ وقت اسارت و یوغ اسارت کسی را قبول نمیکنن. نه، بدانن که پاکستانی ها با این اعمال، با این فکر و با این نظری که هستن، با این هدف خود اونا نمیرسن. فلهازا اونا در آخری نقطه ممکن در حد دیورن استاد شون و بگن که بیایم امرای ما در این خط خیلی با توافق برسن. اگر حکومت افغانستان تا 2014 در موجودیت نیروهای خارجی در افغانستان این مسئله را با پاکستان یک طرفه نسازد، چقدر با درد سر دیگر مواجه خود شد؟ یعنی ما هم همی اندیشه را داریم و یکان وقت در مجالس عمومی ولسی جرگه هم می تذکر داده میشه که ما تا چه وقت از این خط دیورن یک چیز جور بکنیم که دست زدن به این گناه باشه. اینه ما به این فکر هستم که ما باید با مسائل خط دیورن هم دولت افغانستان لوی جرگه را دعوت میکنه، رفراندوم تشکیل میده، نظرخواهی میکنه. ما باید در آخر تحلیل باید در این نقطه هم به یک نتیجه باید برسیم. دولت افغانستان از این خود دور نگره و تو فکر نکنه که دست زدن بری گناه باشه. بنان ما میتونیم که سر این مسائل هم یک اجتماع، یک بسیج ملی را جمع بکنیم، یک لوی جرگه را دایر بکنیم، مردم جمع بکنیم، رفراندوم تشکیل بدیم و یا نظرخواهی بکنیم. در این موضوع هم باید ما دقت بکنیم که مشکل افغانستان حل شوه. اگر نه، پاکستان ایران به خاطر منافع خود که باید امریکایی‌ها رو اینجا به زانو در بیاره و پاکستانی‌ها به خاطر اهداف خود، ملت افغانستان، ملت غریب بیچاره و مظلوم افغانستان، طفل سیاسر هر روز تشکر کلاکانی شه. ان شاء الله اگر وقت مون پاس برمیگردم. خاله قهرمان، یه پله مسئله چی
په دنیا کې به داسې حکومت وي یا داسې هیواد به وي چې هغه باندې یو کال نه ډیر وخت بل ګاونډي هیواد له خوا نه راکټي بریدونه وشي، حملې ترسره شي، انتحاریان ورولېږل شي، اما دی په یو کال کې پوه نه وي چې د دغه ګاونډي هیواد هدف څه دی، موخه یې څه ده، ولې دغه بریدونه ترسره کیږي؟ ردي تر مخه تا به داسې د کور مشر داسې مملکت په ټوله نړۍ کې نه راوښی چې هغه ته خپل د خلکو تعداد دی ورمالو، او دا خو سړی د هغه چا سره دا هیله لري چې هغه یو حکومت ولري. حکومت نو بیا سړی د خپل کور د خلکو تعداد معلوموي چې زما څو کسه دي. دا یو دومره بیچاره سهمي شرکت تاسو سره مخامخ یاست چې حتی هغه د خپل د کور تعداد نه دی ورمعلوم چې زه څو کسه یم. ته نو بیا څوارلس میاشتې په توپو به نو دی څه خبر سي چې دلته د خپل اولاد تعداد نه دی ورته معلوم، نو بیا به یې په توپ څه خبر یې، په ډوډۍ به یې څه خبر یې. دا خو خدای بخښلی دی، دوی دې خدای بخشی. د دې څخه خو زما هیله بالکل ستنه اصلا. بله ورځ کرزي صاحب په خپلو کړنو باندې زموږ هیله راپوره کړل. یو سلو شپږ څلوېښت د ملت استازو دوه نفره مدیرانو ته پر بې کفایتۍ باندې رایه ورکړل چې تاسو ناتوانه یاست، تاسو یو بیچاره یاست. دا هغه عمل ورسره وکړي دا چې یو سړی لس کاله بری راوتی د یو وظیفې څخه مافک راوتی، نو بیا خلک به هغه ته پاداش ورکوي چې هلکه ته خو بری راووتې. دوی موږ ناکام ور ولېږل، دی راولاړ سو په هغه مډالونو باندې چې خلک بری خلک کامیاب خلک مفتخر کړي، دا یې پر سینه باندې ورټکول او بیرته یې اطمینان ورکړي چې د ملت یم لاس خلاص، د ملت د استازو یم لاس خلاص. یو کس ویل کېږي چې ارشد مشاور په پوځي برخه کې مقرر شو او یو قسم سرپرست خپل خو ما درته وویل بیرته یې ورته وویل چې ته طاقت وکړي هغه زما چې لږ وخت پاتې دی. ولسي جرګه د یو قوت په توګه ولې د ولسمشرۍ ماڼۍ له یخانه نه نیسي چې مډال دوی ته چې ورکړي هغه عسکر ته یې ورکړه چې په هغه سرحد کې جنګېږي، د هغې کورنۍ ته ورکړه چې په مقابل کې زه هغه سرباز ته هغه افسر ته چې د دې وطن تر ګټو یې خپل سر قرباني او قربان شهاد باش وایم، او هغه دې په دې باندې پوه شي چې د ده دغه افتخارات تاریخ نه هیري. درست دی چې د وخت جابران د وخت ظالمانو ناروا به و دې ته دغه ورنه کړي. ما د دغه وزیر صاحب داخله بسم الله خان سره د دغه وزیر دفاع سره د لوی درستیز په لاس بارها دفعې د دغه سربازانو د شهیدانو د زخمیانو موضوعات مطرح کړي دي چې آیا تا کله د یو شهید کور ته دروازه وروټکول چې د کور څلورو تاکه کلیدي ورکړل؟ ایا تا کله د یو زخمي پر مداوا باندې په اسلام باندې دوا وروپاشل؟ زه دغه خلک چې دي ولی ولسي جرګې اوس پیلل ښه ګامونه اخیستي، زه امیدوار یم چې خپل ایماني او رسالت ایماني رسالت نور هم پوره کړي. پوره کېدل یې دا دي چې اول دې جوړه جوړه کې سره په خیر جوړه جوړه چې کړه یو دوه درې جوړې چې وروالې که عین عملیات اجرا کړل، بیا نو چې هر چا په ورکه کې دستخط کړی وي. دا اوس ګوري پر دا یو سلو شپږ څلوېښت کسانو باندې دا پرز دی، دا پرز دی چې دا سړی تر لاس ونشي. نور وخت کې چې یو سړی ستا سره سپینسترګي کوي نه دې پرېږدي. نو زه د یو سلو شپږ څلوېښت وکیلانو سه هیله لرم او زه امیدوار یم چې دا کار کېدونکی دی چې د اختر آباد به په خیر موږ د وزارت داخله و مخ ته خپلې بسترې وغورځو چې هلکو تش خو نو بېخي وشرمولو. دا غوام د بل خلک په یو بل ځای کې په ترافیکي پېښه کې مړه شي هغه خپله استعفا کوي، ته یې موږ ټېله و پورې ومو او تاسې د هغسې پورې مشرت یاست. یا والله کراسه پر شلی دا مو تصمیم نیولی. اما فکر نه کوي چې بیا ستاسو د کار ګټه څه؟ تاسو څلب صلاحیت کړل مشاور ارشاد نشانونه مډالونه واخیستل خلاص؟ هیڅ موږ هغه وخت ما پاکی ګوري موږ هغه وخت هر وزیر په برابر باندې که غواړو چې کرزی صاحب لږ پر دا خپل دغه راچنګو چې سړی ته مکو دونه بې پروايي د دې لوی ملت په برابر باندې دا نو داسې کېږي چې بس هر وزیر چې ملت استازو رایه ورکړل چې څلب صلاحیت او درې مورځ یې نه کیلري اباس وکیلان په روان سي درې درې باندې ګاردان هم لري په وزارت کې ونه نوځي ابلات چفلاخي ورته ونه سي. دومره دی وخره نو هغه چې قانون نشته، خو هغه چې قانون نشته په دې وطن کې که قانون وای خو رئیس جمهور باید تطبیق کړی وای، د خدای باید بیرې دلی وای په دې پارس روزه کې یو څلو شپږ څلو کس نن د حکومت نه ولسی چرګ نه یا بل ادارې نه کوم ایت لار کونړ ته چې هغه زخمیان یا دغه شلوار بیچاره ګاډه غزمو وکیلان شلوار تلې ته خو راځي
شوه ده کومایت لاړه پختنه وکړه هر ورځ ګوره د شروات نشته دا وکیلانو به چرګان په سونه وختل خو په ار کلی کې معقل ناس دي هغه ځانګوي شپه شپه میاړو کې ولاري په لاس میاړو کې ولاري دا وکیلان چې به چرګان د غل مغال جوړ کړی دي د خلکو سره په جوال کې دا د مستی نه دی ویلې اورره په عذاب دي دا شاید خو معقل په څو ټیپ شي راخځي د دې خو دا داسې به مسولیت واکدارانو سره مخامخ سپږې نه خوري د ظالم زامن چې د ورځې 15 عمره کزر مري سپږې را پکوره کوي من کوم کار نه چې لا د باندې ته ګرځم خاله لاله نن په امنیتي کې میسون په ولسیږي کې حداقل موین امنیتي لوی درسي ځکه کسان غوښتو د کونړ د قضیه په اړه باندې چې د پوسټي باندې ولی بریټ شوې ده څنګه په الته پکې کسان وژل شي وي ته پیان شي وي دي دا څه دی راغوشته و لوی درسي سپورو نوم راغلی و ولسی جرګې تر اغسو موین امنیتي خو ولسی جرګې خپل امنیت داخلي کې مسون څه زو مخ کې پغه کې رسوم و سی غړې څوک غشت راغوشتل سوی دی خو هغه رسب جمهور داسې مقرر کړی دی لکه دا نور ځین خلک سي مقرر کړی دی دوی ته اطمینان ورکړی دی چې ورځي بنه د ولسی جرګې څخه توی رائے نه دا خسته په غلاو په چور کې سراختل زه پر درو موضوعات باندې راځم یو برنامه موجوده هغه څوک چې ډیر ښکاله زموږ کور خراب کړی دی دغه سمج د جوړ تم اسکل نه لرو چې هغه زموږ کور جوړ کی اشاره می ایران او پاکستان ته ډیر ښکاله موږ دغه پر تغیر کړنه ولي ډیر د دوی د لاس نالو نو دروسه ساته پوری موږ په حکومت کې پر ډیر غټ غټ چوکي باندې لرو چې دروسه ساته پوری و دوی ته کار کوي یو لنډه بیلګه به درته ویم د سپایي پاسداران په نامه باندې جاده د مزار شریف په ښار کې جوړول چې افغانان ولسی جرګې ټولو په کلکه وغندل بیرته د هغه ځای امپراتور والي صاحب ورته ویم که دیکتاتور والي صاحب بیرته دا اعلان کړي چې دا جاده به جوړیږي په دې کې د چا کار نه دی اساسي پوښتنه لالی صاحب همدغه مسلې باندې ده چې حکومت کې ښاغلی سپانتا وایي چې یو آیت تللی و ملا برادر سره یې کتلي و داود صاحب اسلام آباد نه وایي چې دا خبره بالکل دروغ ده هیڅ حقیقت نه لري دلته وزارت خارجه او وزارت اطلاعات خبر نه لري توضیحات به درته وکړم خپل اتا ویل دي چې دا د ایران سره د خو اړیکو اوس خې اړیکو باید وزارت خارجه جوړ کړي یو والی جوړ کړي والی خو نو شی اړیکو زبر دغه خبر ته براسم شی اړیکو خو دغه سیدی زوایم پر هغه افغان دی نالتی چې د افغانستان په استقلال نه خوابه دی کیږي پر هغه افغان دی نالتی چې د افغانستان یو وجود نه بولي په د نیمروز کې چې پرون دغه افغانان شهیدان کېدل یا زخمیان دل په د شپخانو کې پراتول دا د چا د خواسو د ایرانیانو د خواسو الته ایرانیان ټینګ سوي دي اوس ته دلته دوی ته امتیاز ورکې دا چې دلته سره ټول دي زبر درته وایم نظام کرزی نه دی نه نظام مارشال پویم دی نه خلیلی دی نه دغه پنځه کسان غلق وزیران او نه دا غلام والیان دی نظام په افغانستان په خلکو پورې تړلی دی دا خلک په دا اوس حالات کې سراغټ خلک دی یو الته والی دی بل الته وزیر دی بل الته کومندان دی بل د رئیس جمهور څنګ ته ناست دی دا کم خلک دی دا به چې د افغان ولس د افغان ملت یې وپیژني دا هغه د پاکستان د ایسای بچان دا هغه د ایران د سپایي پاسدارانو بچان دي چې اوس پر چوکۍ باندې دوی راغلي پر غټ غټ چوکۍ باندې دلته مقرر دي د دې سره د افغانستان غم نه دی ورسره د ایران د سپایي پاسداران بچان دا خوبینه چې در مزارې پر ایرانیان راورسي د پاکستان د ایسای زمون د خوبینی چې کابل ته تورمخي پاکستانی جنرالان را ورسی دا ټول په خبر دي دغه خارجان چې د کوپرن نړۍ دلته راغلي د دې سره په اصلاحاتو په مصلحتو په مشوره باندې دلته دوی نور هیڅ خبره نه ده عام افغان ولس د بین د وړلو پلان روان دی توتیا د عام افغان د وژلو دپاره ده زه پر دا بشر حقوق باندې دا غږ کوم چې ته دا نارې وایې چې دونه جنګ سالاران دونه مړي کړي دي دونه قضیې ثبت سوي دي زموږ سره د پلانکي قضیې را سره ده د پلانکي قضیې را سره دغه خارجان چې افغانستان ته داخل سوي دي چې په تیارو باندې دا موږ درننه ساته پوری د شپې په عملیات کې وژنې د دوی په عقل باندې ستاسو سره کم راپور در سره دی دغه خلک چې دغه ایران د ایران سره د دلته افغانستان کې انتیار وین پیجر کې د دې فاکټې کم راپور لري دا د پاکستان په دې شکر باندې زوایم دلته نور هیڅ شی نشته موږ به نه کرځي ملامتو کرځي یو سړی دی راغلی دی دلته درې ونډي او څلور ونډي او په غلا او سره شریک خلک دی یو په یو مملکت پر تړلی بل په بل مملکت پر تړلی افغانستان تجزیه دی افغانستان توزیه دی ولایتونه آر و آر مملکت خپل ولایت ورکړي دی آر مملکت خپل وزیر لري آل مملکت خپل والی
لري ار مملکت ته سام لري ځینې کسان بس بیا د عدالت سره پات دي دلته په غلاو باندې سره شریکان دي په ولایتو کې کده کومندان د امنیت سره واخ راځه د مدیر د جنایي د تروریزم د پلانکی بخت دی پلانکی بخت دی د ایواز د وزارت داخله په وزارت داخله کې مين صاحب خپل زیور تک شنه ولې دي وزیر صاحب خپل زیور تک شنه ولې دي چې دا پیسې دي د میاشتو راټولېږي او ولایتو ته استول کیږي په ثبوت په اسناد باندې نو نور دي دغه ولس باندې خدای دې پرورامیږي هیڅ شی دلته نور نسته زه یو شی وایم یو شی پدې زچ دا اطمینان لرم اوس د ولسي جرګې د کوم حرکتو ته ګورم اوس د ولسونو په ستنګې ته زه ګورم په یو اطمینان باندې زه دا یو اطمینان ته په خپل ځان باندې دا یو اطمینان زه په داخلو باندې وینم په دې اطمینان زه رسیدلم چې خلک در پزې پر رسیدل یعنی ته دا موږ دغه څلور چې په دامیس کې ناستو دغه څلور څه کیاسکه موږ او ټول ولس به لاس سره ورکړو پر دوی پسې به سوچي راواخو که د ایران غلامان دي که د پاکستان غلامان دي که د انګریز غلام دی که د یو بچی دی که د بل بچی دی ګرد به در سوټو لاندې کړو دغه ولس به ورته ګوري ولس هم د پستنګې دی زموږ سره په تماس کې دی دغه روژه دې خدای په خیر سره تیره کړي د دې غلو څه د دې نارواو څه د دې هغه د انسان چې د انسانانو وینې په څښه کې داسې د انسانانو وینې خرڅوي په وزارتونو کې په ولایتو کې ناستې د دې څه انشاءالله تعالی داسې د میزه زه وایم افغانان د دې غضب خلاصوو دغه خارجیانو سره هم خپله لاره معلوموو ښاغلی شلګری یو مسله چې په دې لیدنه کې چې ولسمشر حامد کرزي او زرداری په مکې مکرمې ښار کې درلوده دلته ویل شوي دي چې دوی دواړو پریکړه کړې چې یو ګډ نظامي کمیسیون به جوړېږي او ځي ډیورنډ کرښې نه به لیدنه کوي او ګوري به چې حالات څنګه فکر کوئ چې په دې مسایلو باندې یا په دې کمیسیونونو باندې دغه مسله حل شي د پاکستان او د افغانستان تر منځ او افغانستان خاوره د راکټي بریدونو نه خلاص شي زه مخکې دې دا پوښتنې ته ځواب وایم یو شی باندې غواړم خپل نظر ورکړم مخکې صاحبان وویل چې دوه وزیر صاحبان چې تېر کابینې څخه دوی سلبي صلاحیت کو او دا د ملت لپاره یو امیدواري وس نور د خپلو نمایندګانو لخوا د حکومت په کړنو باندې یو جدي نظارت به دوام وکوي خو ګورئ تاسو بجریان کې چې هغوی دوه وزیر صاحبان اوس کله رئیس جمهور په دواړه په همغه وزارتونو کې د قانون په خلاف باندې په همغه وزارتونو کې سرپرست په توګه وټاکل د ملي دفاع وزارت جنرال رحیم وردګ هغه دغه وظیفه قبول نه کړه او دینه استعفا ورته وکړه دغه عمل د هغې باید تقدیر سي او دا یو هغه څه وسي یو نیک تاداو یې په د ملک کې کېښو د قانونمندۍ دپاره د ملت او د ملت د استازو او د پارلمان د رایو ته په احترام او د هغوی فیصلو ته په احترام سره یې دغه تاداو کېښو یعنی هغه باید وستایل سي هغې موږ توقع هم دا ده چې د کورنیو چارو وزیر صاحب هم په همدغه لاره باندې قدم کړی ایښی وایي همدا د دوی د حیثیت خبره وایي د دوی د ابرو خبره وله او دا د ملت د استازو فیصلې ته احترام ورکړی وایي نو زه وایم اوس که د رحیم وردګ چېرې ارشد مشاور مقرریږي دا د اعتراض ځای نشته هغه د دې ملک یو رښتینی وفادار مسلمان او مجاهد جنرال او ارکان حرب ده کیدلی سي د افغانستان نظام د افغانستان حکومت د هغوی نه هم له بسم الله خان هم له دې نه په نورو چارو کې ګټه پورته کوي هغوی وګوماري ولې په هغه ځای کې چې د ملت استازو خپل اعتماد ځینې اخیستی ده نور نه رئیس صاحب جمهور ته ولاړ باندې خو باید افغانستان خلک مطمئن وي چې دا کسان په کور نه کینول کېږي بدلېږي همداسې یا د یو وزارت یا سفارت ته نه خیر اوس مشاوره ته هسې پوست نه ده چې هغوی په رسمي چوکاټ کې ولري خو راځم ستاسو پوښتنې ته بلې ګډ نظامي کمیسیون به څنګه دا مسله زما په نظر باندې هر هغه قدم چې پورته کېږي د دواړو طرفونو په اخلاص پورې اړه لري تو کوم راځي پورې پاکستان صادق ده یا په همدغه مسله کې د کمیسیون په جوړېدو کې په نورو تعهداتو کې موږ له هغوی سره ډېر تړونونه لرو زموږ د پاکستان د صداقت خبره مطرح کېږي یا پوښتنه د افغانستان لوري ته هم مطرح کېږي چې د افغانستان غوښتنه څومره د زړه له کومې نه دی د خلکو د درد نه دی او همدارنګه په صداقت سره دی له پاکستانه چې راکټي بریدونه ودره او مداخله مه کوه ما دواړو خواهی وویل که تا زده دواړو خواهی په صداقت پر اړه لیموی ده ترانزیت تلون لپاکستان سر لرو ده غوی ستونزی تاسی گوری سی غوی تروس همه تاسی پانا بیل بیل حیاتون و لالو ده وزاره انو پا سطح بانده غوی کین است تروس همه مشکل نده حل سوی زده وام داغ پا اصل که نی قدم ده سی داغ کمیسیون جور سی ما سترکوم جایزه معلومات هم پیو که شاید بحرانیان با ملتا حضور لری ده نظامی جنرالان لدی خواله غوی جایبو ملتا حضور لری اما فکر میکنم که ده گرد کمیسیون خبره وی ده همه هنگی و مرکز ده چه پا بگرام که ده
بله هغه کې پاکستانی جنرالان هم دي د افغانستان هم دي او د بهرنی ځواکونو هم بهرنی ځواکونو چې مثلا تر اوسه پورې نتیجه نه ورکړي په خپل جنرال امر خیل څو دي نیوکه وکړه چې دا مسله راکټونو شواهد سره مالته مطرح کړي مګم چا ورته غوښتنې نه نیولې دا بیا مربوط دي دوه طرفونو په صداقت او وفادارۍ هم دغه تعهد ته ده یعنی نه چې کوم نه موضوع ته په دې خبر پانه کې چې ولسمشر معنی نه خبره شوې ده په دې کې راغلی چې ولسمشر کرزی له پاکستان او وختل چې دا بریدونه د فوري توګه بند شي کنه د پاکستان په خیر نه ده که تاسو کلیپونه لیدلې وی یا خبرونه مو لیدلې وی په کونړ کې یو دیقان هم دغه خبره کوي بیا تفاوت څه شو د ولسمشر او دغه دیقان چې هغه هم دغه وختنه کوي حتی دیقان خدای وایي چې زه چرای ټوپک لرم خپل خاور دفاع کوم ولسمشر دا خبره هم نه کوي تاسو مخکې زما توجه ونسی وکړئ صاحب نو تا د پښتنو مطرح کړه چې د رئیس جمهور یو جدي خبره د پاکستان تر اختیار هم او کاغذ متحد المال څه د کومه خبره کوي زما په نظر باندې رئیس صاحب جمهور سي تر څو د پاکستان سره پر اړیکو یا نور هم سایګانو سره پر اړیکو تر اوسه پورې د مصلحت خبره نیولې ده او په غوږ باندې عمل کړی ده داسې دواړه رئیس جمهوران په سعودي عربستان کې په دغه کانفرنس کې مخامخ کیږي او دلته دغه حالت دا یو طبیعي خبره ده تصادفي ده دا یو شی ان طبیعي خبره ده باید دا یې کړی وای باید دا یې کړی وای نه داسې دا یو ډیره جدي خبره ولا رئیس صاحب جمهور دا ډیره جدي نیولې ده غوښته کړی ده وګورئ سو سر مخامخ کی طبيب ورته وایي کونل بندر کټونو ورول کی دا باید بند سي یعنی دا هغه سند سي در رئیس جمهور په تصمیم او په اقدام کې به تفاوت راغلی دغه مسلې پر اړتیا له پاکستان سره د اړیکو پر اړتیا باندې به یو جدي تغیر راغلی زه هغه سن انګرم زه دا یو خبره وایم باندې کوم شلګری سه کلاکاری سه باسه جنبندې وکړي فقط یو د قوقت سوال ما اینجا است کې فکر میکنی جنگ در افغانستان ادامه داره تو هر روز نفر کشته میشود نقطه اختتامی وجود داره که امیدوار باشدم که برو خیر اگر روز 100 نفر کشته می شود بالاخره به آنجا می رسیم که صلح است چیزی روشنی است بالاخره اصلا مثال با خوب نقطه اشاره کردی فقط در اینجا شجاعت جرأت و ابتکار دولت افغانستان ضرورت است که در این مقطع زمانی با شهامت با جرأت و با ابتکار با می شرایط موجوده که فعلا بر افغانستان مساعد است 45 تا در حدود بالاتر از کشورهای است که در افغانستان حضور دارند کلش به کمک مردم افغانستان آمدن اینجا و جو جهانی قسم مساعد است که همگی افغانستان کمک میکنه و کلگی به خاطر افغانستان آوردن صلح در افغانستان و حکومت داری خوب تلاش و مبارزه میکنند در این موقع ضرور است که دولت افغانستان تصامیم مشخص واضح آشکار و با مشوره مردم خود در این راستا اتخاذ بکنه و یک بسیج عمومی را در افغانستان اعلان بکنه و نظرات مردم هم در این شریک بکنه و موضوع افغانستان حل بسازه تشکر قهرمان صاحب در پاکستان سر در افغانستان مشکل په څه ډول تګلاره باندې هلیږي اول که پاکستان او خو بیا ورپسې ایران ځکه ویل کېږي چې لوی مشکل په دیرشو کلونو را په دې خوا له پاکستان سره دی اصلا که غواړو چې دغه مشکل ته اساسي د حل لاره پیدا کړو په ټولو باید پر یوه نقطه کار وکړو پر دغه سامي شرکت باندې فشار واچو ولسي جرګه باید خپل دین پوره کړي چې موږ یو قوي اجماع راوغواړو د ټولو افغانانو سره دغه موضوعات بربند مطرح کو د پاکستان د ایران د منطقې په اکله موږ یو مشخص استراتیجی د ټولو ازهانو سره نه دا د دوی په شکل قهرمان صاحب د اجماع غوښتلو څخه ځینې سیاسي کسان ډارېږي وایي چې اجماع غوښتلو مسله په پاکستان ایران سره د شخړې یا د لانجې د حل لپاره یو عمل ته ځینې کسان خپل دوره او خپل ولسمشرۍ د لاسو کولو لپاره تمه دلته ګوره خو ما درته وویل چې دغه زموږ دغه زموږ اجماع وي د زموږ دغه عظمت جرګې دغه ټولنې د ولسونو دومره بې ارزښه کېده د خپل سیاسي مقطعي عمر د اوږدولو لپاره چې دوی بعضي اقدامات ترسره کړل ولی اول او اخر افغان ولس دغه نکتې ته ضرورت لري چې موږ یو ډیر وښ باس سره ولرو اجولانه هم نه تیز هم نه دا باید کلی په کلی د هر چا سره مطرح شي اما تر ټولو د مخه فکر نه کوم قهرمان صاحب چول باید معلومه شي چې پاکستان څه غواړي ډیورن کرخه غواړي چې په رسمیت پیژندل شي ډیورن کرخه د ارزښت لري چې د ورځې سل کس په افغانستان کې قرباني وژل شي کنه لري فکر نه کوم باید دا معلومه شي په یو ډیورن د څو کې لکه خلاص ډیورن په سړي سره من نه دی وای قربان مو سم نوري خبرې دي چې در پای دی مزدور نه کوم نو کار دی نه کوم چې کار دی نه کوم خیدې نو څوک نو کار دای دا بل نو کار دی خو ما غوندې به پیدا کی چې ما بیا د ځان نو کار جوړ کی خدا د انسانانو اصول داسې جوړ دی زه په کټ افغانانو ته و مشوره ورکوم
هغه دا ده زه د هیچا سره دا د دنیا کپری نړۍ ده که اسلامي نړۍ ده ستې سره هیڅوک کومک نه کوي دا درواغ وایي د کومک لپاره هیلې بندې کوي دا د بل وشکنو ته یله شورواوې نورې مه مهمه متل وایي چې خپله په ځان باندې ولسوځي بل څوک د سوځي متحد سي بیرته په څنګ کې د متحد بدل متحد سي یو د بل په برابر باندې تعود وسپاري خدای ته تسلیم سي په خدای پر ټولو کامیابي شو داسې بیې مه خور تور کړو چې تاسې بیې په خپله تماشا مننه کوم یو دقه وخت لرو لالی صاحب مهرباني د افغانستان د حل لاره د دې فاسدې ربرۍ په وجود کې ناشونې ده یو در هغه وخته پورې چې دغه د پاکستان د لاس نالونه یا د دوی غلامان یا دغه د ایران د لاس نالونه یا د دوی غلامان پاکستانی نالان د کابل خوب ویني ایرانی نالان چې د پر افغان ولس زړه درد نه کوي د مزارې د دوی په وجود کې حکومت نتیجه نه پوره کوي ستاسو په وینا چې نالیږي فکر کوم چې په افغانستان کې به ډېر داسې کسان وي چې د افغانستان د مشکل د حل لپاره مخکې چې د افغانستان خلک ورپسې ودرېږي ووایي چې زموږ مشکل دغه دی او راځئ چې حل یې کړو د افغانستان مشکل آسان دی افغانستان مشکل علیږي افغانستان مشکل هغه څوک نالی چې څوک سولې ته وفادار دی نه دي چې څوک در اوسه ساعته پورې د غلامۍ توکونه لري چې څوک در اوسه ساعته پورې په غلا او په چور او په غصه باندې اخته دي د خلکو وینې په چښه کې نیولي دي دلته مړې کوي دغه خلک په افغانستان کې جوړه نه غواړي رښتینی افغانان ستا په ادارو کې ستا په کښته کې مشکل نشته مشکل فقط برابري کې دی که په ولایت کې برابري ده که په وزارت کې برابري ده که ارګ دی دغه د مشکل جوړ کړی دی دغه 4500 نفر دی دا ګرد مملکت په غوبل سره اچولی دی سلویش غلې په سر کې ورته نه انور چته یې لکړی دی مرحبا کولای سر یو بل شی باندې خبره کوم دا لالی صاحب دا احساسات خلکو سره وفادار چې غنګیزان سیسمه په نظر باندې ډیر قابل دی قدر دی خو یو شی دا عام وایي دا کابینه هم ټوله وایي سغلی دی وزیران هم ټوله دی زما په نظر باندې په کابینه کې ښه خلک هم شته صادق خلک هم شته وفادار خلک هم شته د ملک ته یې خدمت هم کړی ده او هماغسې ته وایې په فساد کې ککړ خلک هم شته وزارتونو کې غلا ده په قراردادونو کې غله دا ټول څه دي په جای داسې موږ دلته په سپکو سپورو باندې هغه یاد ښه لاره لالی صاحب او نور درې سر وکیل صاحبانو ته مې پیشنهاد دا داسې دغه قدم ستاسې دو وزیرانو په رابطه باندې واخیستی دغه خپل صلاحیت نه کار واخلی هر هغه څوک چې دلته فساد رواج کړی دی په فساد ککړ دی خیانت ککړ دی هغه د قانوني لارې څخه د هغوی مخنیوی وکړي زما په نظر باندې کېدلی شي بل سي مشکل څرنګه حل سي زمام نړیواله ټولنه که دلته رښتیا هم په افغانستان کې د امن د راتلو دپاره د افغانانو سره د کومک دپاره راغلي هغوی څه کوي هغوی که یا دغه اداره اصلاح کوي از موږ له د پاکستان او د ایران نور همسایګانو له تجاوز نه خلاصوي خو هغوی څه کوي لس کاله خو یې ونه کړ یا د هغه پرېږدي افغانان د خپله پرېږدي چې دوی دلته ټول افغانان وایي چې د فساد اما شرګري صاحب کوم افغان کلک نیولی دی چې ته فساد مه کوه یا ته خپل سرحد مه ساته زه بیا درته وښایم د افغانستان بانک رئیس ولار له دې جنه وتکتب مليونه و ډالر مو څه یو هغه جوړ د لاس کس نور چې دلته ګرځي دا یو درته وایم ایو کله لاس مال ته ولار امریکایان نه درک امریکایان پرون اعلان وکړ چې دا څونه امریکایي طبیعت لري زمو قانون دانه اجازه یې هغه وسپاره یعنی که په افغانستان کې امریکایي غلا وکړ امریکایان وایي دا موږ نسکو ولا بیل ګیم دا د طبیعت لري د بل هیواد ولس مشر باید دغه د مقرره یا فرمان لاسلیک نکړي هغه ګوره هغه بیل مسله د جمهور خو دایو خبره نه د نظام یو دغه دغه او خطا نه ده دا قانون کیم ده د وزیر بم دا تعهد کوي دا خو وکړ د امریکایان سی وایي ستاسو فساد له منځه یوسي تا څه هم پسې درغه د ستاپ کور کې تا نه سیس پراله یعنی معنا دا د کار امریکایي او خارجي په افغانستان کې پیسې غلا کوي هغه حق نه لري څو لو سر ماسبه وکړي منه زه خبر کوم د شلګوري صاحب د خبرو په مقابل کې افغانان پاک خلک با احساس خلک وطن پرسته خلک نن تاسو ګوري دا څو قسم شرمیدلو افغانستان نن په فساد کې هم نمړی مقام یې ورکې او مواد مخدر کې عمر کې دغه 1500 یا 1400 یا 1300 غله او د بل غلامان سره ټول د دین د افغانستان و شرموي د افغانستان خلک و شرموي چې نن ټول خارجان په ټول افغانان باندې بد وای کنیم هغه بد نه دي دغه د بل غلامان د دوی سره راغل دي د خلک باندې نن افغانستان د غلط تصور سوي ډیر مننه کوم تاسو ټول چې په دې میسکم ګډون وکړ کور مودار تاسو لیدونکو نه مننه کوم چې تدید مو زمنګ ملتیا وکړه تر بیا د خدای په امان